د طالبان د حکومت د سوداګرۍ او صنعت وزارت ادعا کوي چې په تیر 2023 کال کې د افغانستان صادرات 1.9 میلیارد ډالر ته رسیدلي چې د ورم کال په پرتله 2% زیاتوالی ښیي. د طالبانو دغه وزارت وایي پاکستان، ازبکستان او تاجکستان ته صادرات کم شوي، خو هند، چین او قزاقستان ته زیات شوي دي. افغانستان در سال 2023 میلادی به مقدار 1.9 میلیارد دلار صادرات داشته است. رقم فوق با وجود ترمیم شارهای سالنگ، کاهش صدور زغال سنگ و مشکلات کشورهای همسایه، باز هم 2% افزایش را نشان می دهد که معادل 41 میلیون دلار می گردد. د افغانستان سوداګری او پانګون د خونی چارواکی وای چې په 2023 کال کې یوازې د 6.8 میلیون ډالر په ارزښت تازه میوه او وچه میوه بهرنیو هیوادونو ته صادره شوې ده. د افغانستان په صادراتو کې سږ کال د پام وړ بدلون راغلی چې په دې کې وچه میوه، لنده میوه او پیشاپکانې چې ورته وایي زغال سنگ دی او نور زموږ ډېرې نیمه قیمتي او قیمتي ډبرې دي چې د هیواد څخه صادرات کېږي او دا صادرات په منظمه ټولنې ټوکر باندې. د نړیوال بانک د راپور په اساس په تیر کال کې د افغانستان د سوداګرۍ د بیلانس کسر 10.5% زیات شوی و. اقتصاد افغانستان در سال جاری البته رشد یا حرکت از لحاظ رشد تولید ناخالص داخلی نداشته و تولید ناخالص داخلی افغانستان ما در سال 2021 شاهد بودیم که 30% کاهش داشته که از 19.5 میلیارد دلار به 14.5 میلیارد دلار و ما 30% کاهش دیگر هم شاهدش هستیم که به 9.5 میلیارد میرسه و بعد از او 25% دیگر کاهش داشته که این البته به 7.5 میلیارد دلار رسیده که البته گفته میتونیم که این پایین ترین تولید ناخالص داخلی در جهان است و در پالوی از این تولید ناخالص داخلی سرانه از 950 دلار به 350 دلار کاهش پیدا کرده. د نږدې 2 میلیارد ډالر په ارزښت د صادراتو له ادعا سره سره بیا هم افغانستان یو وارداتي هیواد دی او له اوړو، غوړیو او غلهدانو نیولې تقریبا ټول خوراکي مواد له بهرنیو هیوادونو په ځانګړې توګه پاکستان څخه واردوي. افزایش ارزش پول افغانی در برابر ارزهای خارجي نشانه خوب است، اما هنوز هم بر قدرت خرید مردم تاثیر نداشته و ما شاهد اکنون 85% فقر هستیم و بالاتر از 70% نرخ بیکاری وجود داره. که چه هم د طالبان حکومت په 2023 کال که افغانستان ته د وادراتو په اړه معلومات ندی ورکړي، خو تیره میاشت د طالبان سوداګری او صنعت وزارت د وارداتو کچه شاوخوا 1 میلیارد ډالر خودلې وه. وحید فیضی د امریکا غږ.